د افغانستان کرکټ بورډ ادارې د راتلونکو آسیا او نړیوال جامونو لپاره له 19 کلونو د کمومر افغان لوبغاړو شل کسیزه لوبډلې اعلان کړه. د راتلونکو جامونو لپاره د غوروي په موخه د 19 کلونو لوبډلې ته 13 میاشت د نومبر له لومړۍ تر دیرشمې په ننګرهار کې روزنیز کمپ نیول شوی و چې په لړ کې د لوبغاړو پر بدني تکړښت، ډګر ساتنې، توپ اچونې او توپ وهنې کار وشو او په پایله کې د راتلونکو مهمو لوبلړیو لپاره مهم لوبغاړي اعلان شول. د یادولو وړ ده چې په دغه نوملړ کې چې د 19 کلونو کموم راسیا او نړیوال جام لپاره غوره شوي، سلیمان ساپی لوبډلمشر، سلیمان عربزی، بلال سایدی، الانور محمد الله، اعجاز مهری، خیبر ولی، ننګیال عبدالهدی، وکر ساتونکی اعجاز احمدزی، مرسیا لوبډلمشر، نوین اظهار، بلال سمی، نوید زدرن، نور احمد، شاهد حسن، یونس د ترڅنګ، بلال ظاهری، خلیل احمد او اسحاق محمدی وکټ ساتونکي شامل دي. ټاکل شوی چې د 19 کلنو آسیایي جام د روان دسمبر میاشتې په 19 په متحده عرب اماراتو کې پیل شي. په آسیایي هیوادونو کې د افغانستان په ګډون هندوستان، پاکستان، سریلانکا، بنگلاديش، کویټ، نیپال او د متحده عرب اماراتو لوبډلې ګډون کوي. د آسیایي جام وروسته د افغان 19 کلن لوبډله ویسټ انډیز ته ځي او د 19 کلنو په نړیوال جام کې ګډون کوي. افغان لوبډله په سی ګروپ کې له پاکستان، زمبابوې او پی این جی لوبډلو سره لوبیږي.